اشكال خلق دير كري وليتي اماراتي انو خلق تاريخ كش اشكال دير كري خمخا تقريبا وشكالي دي و خلق د جنگو زپلی دی او کډیو مهاجر مهاجر سوی دی نو په دغه وجه باندې خلق دا یو عواید جوړی دا تاریخ په دغه وجه باندې خلق ډیر کړي ان شاء الله کوشش کوي چې دې ته بدل پیدا کړي بیا به خلق دا شی وکړي چې هغه به تقریبا د تاریخ په پرتله باندې تاریخ بدلی شکل په سلویر زره اته سلویر زره کلداري داس خرڅېدل شش کال تقریبا د اتیا زره سره شروع تر دو اتیا زره پورې دغه سي تاریخو هغه ششان خرڅېږي چلې چې پنځه خلک لري و د خپل ضرورت لپاره راباشي هغه څلور خوندې کوي و امارات یې بندي